اولئک الذین دا هغه کسان دي ابسلوا چې هلاک کړي شو، گرفتار کړي شو، بند کړي شو او شرمولې شو بما کسبوا په سبب د بد عمل خپل. لهم شراب من حمیم دی لراس کلی د ګرمو خټ کې دلوبونا. لکه کې شرک د الله د رضا د پاره دا د قران داس د قران ترجمه په پښتو او اردو دواړو کې سورته انعام 68 نمبر آیات نواله تر 74 نمبر آیات پورې ویډیو اخره پورې ګوره، بیا به خبره سمجھ کې راځي. او د الله د رضا د پاره لایک او شیر کې کومنټ کې مشوره ضرور راکړئ. کومنټ څوک نور کې کومنټ سره ویډیو مخې ته وسی. سورہ کہف کی برازی دا سے خود کے دل اوبو بس کی چې دا مخ دا بشرا دا سرمن دا پوستکی دا غوخی دا با اونڑی اوری جی. او سورہ محمد کی رازی چې کله دا خود کے دل اوبو اس کی نو دا کلمی بای زری زری شی اولان دی پاخانی لارن ملان دی اوز دومره سخت سزا. لهم شراب من حمیم دی لراس کلی د خود کے دل گرمو بونا وعذاب علیم عذاب دے دردون کے بما کانو یکفرون په سبب د کفر د دی. قل او یا پیغمبرا اندعو من دون الله آیا اوبلو را مدد شوایو بید اللہ نا بل چاہتا ما هغه چاہتا لا ينفعنا چی فائدہ نشرا کولی منگتا پا دعا سرا ولا یضرنا او نقصان را دنشی رسوله په پری حدود دعا ددنا. ای ماته وګوره ماته وګوره وس شیر کا وس شیر کا بیا بدنیر شي سکه وس شیر کا یا خو خدای پاک. او بلا دا خبر ده لکه شرک د الله د رضا د پاره زمونږ د هر یو ویډیو د قران داس د قران ترجمه او د علماء بیانات د دین خبرې د الله د الله رسول د پسند خبرې په لایک کېدو په شیر کېدو باندې به تاسو ته اجر ملاویږي. دنیا خلق به ګوري. بس اوس د دې ځای نه د قران درس ترجمه شروع شوه اردو او پښتو دواړو کې اخره پورې ګورئ او لایک کې او شیر کې د الله د رضا دپاره. دغه سی آیت مخکې تیر شوی دی سورہ نساء 140 سورہ نساء وګورئ 140 وقد نزل عليكم في الكتاب ان اذا سمعتم آیات الله يكفر بها ويستهزأ بها کله چې واورئ تاسو آیتونه د الله یکفر بها چې انکار کیږي ويستهزأ بها خنداګانې ورسره کیږي فلا تقعدوا معهم نمکنئ دی سرا. کم مجلس کی چې د دین خلاف خبره کیږي نو هغې سره مکینه حتی یخوضوا فی حدیث غیره تر دې چې دی مشغول شي خبره بل کی بل څه بیان شروع کی او که دغه مجلس کې ته ورسره ناس پاتې شوي انکم اذا مثلهم نو دغه وخت شیبه پشان ددي. واذا رأيت الذين كلچ اوینی هغه څوک واذا رأيت الذين كلچ خبر شي په بار د هغه چا کې رأيت پخپل اوینی یا خبر شي یخوضون فی آیاتنا چتعن کئی پایتونو زما کې یخوضون خاز یخوض معنا دا غوپی وحل. وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذِينَ كَلَچوینی هغه څوک چې بحث کوي تعن لګي فی آیاتنا پایتونو زما کې فاعرض عنهم نمخت نواړوا پاس او روان شه حتی تردی یخوضو چې مشغول شي فی حدیث غیره په بیان بلکی فی حدیث غیره په خبره بلکی خپل مضمون بدل کی ټاپک بدل کی بل څه خبره شروع کی نو بیا ور سره ناستا روا ده. و اما ينسينك الشیطان او کهیر کی دتانا شیطان ناستا ددی سرا فلا تقعد بعد الذکرى نمکنا رستو د نصیحتنا بعد الذکرى رستو د یاد داشتنا
مع القوم الظالمین سره د قوم ظالمانو نا وما علی الذین نشته ده په هغه چا یتقونا چیزان ساتي سشه نشته ده من حسابهم د دې د بوجنا د دې د حسابنا من شیء سشه دغه بحث چې څوک کوي دغه خندا کوي دین سره ټوکی کوي نو د دې وبال او د دې بوج او د دې ګناه پدې ده تابانه سو ګناه نشته وما علی الذین یتقون نشته په هغه چا چې ځان ساتي د دینا من حسابهم حساب د دینا بوج د دینا وبال د دینا من شیء سشه ولکن ذکرا لیکن پن ورتکوا نصیحت ورتکوا لعلهم یتقون خامخ چواپشی لعلهم یتقون خامخ چیزان بچکی وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا پریدا غسوک اتخذوا چنسی نوی دینهم دین خپل لرا لعبا ولهوا لبی او تماشی داس خلق چې دین سره مسخري کوي د دین نه لبی جوړی کړی دي نو دین سره مکینا داس خلق پریدا اتخذوا دینهم لعبا ولهوا یا دویمه معنا چې نیولې دې دین خپل لرا لعبا ولهوا مشغله بی دیني تخپل دین وای اتخذوا دینهم لعبا ولهوا بی دیني ته دین وای دا سه خلق پریدا چې نیولې دې دین خپل لرا لبی او تماشی او مشغلی پلی بی دینی تا بد عملی تا دین وی نو دا خلق پریدا یا درم مانا اتخذو دینهم لعبا ولهوا چی جوڑی دینهم ای عیدن اختر خپل خوشالی خپلی لعبا ولهوا کھیل او تماشی لبی او مشغلی سوک چې د اختر د خوشحالی رزنا یو لبه جوړی مشغلی تی نه جوړی نو دا خلق هم بریدا وغرتهم الحیات الدنیا دوکی کی اچولی دی دلرا جن دنیا وذکر به بیانوا دیتا قرآن اللہ تبسلا نفس بما کسبت چې بن پاتې نشي یو نفس په سبب د هغه چې دی کوم عمل کوي د خدای عذاب کې پرې د هغه څوک چې جوړي خپل دین لرا لبي او مشغلي دوکي کې اچولې دي دی ژوند دنیا قران ورته بیانوا دی د پارا ان تبصلا اے الله تبصلا چې بن پاتې نشي یو نفس یو سړی په سبب د هغه چې د کم عمل کړي دی د خدای عذاب کې وذکر به بیانوا د قرآن الله تبصلا چې هلاکت کی وان چی وذکر به قرآن ورته بیانوا الله تبصلا چې بن پاتې نشي یو سړی خپل د عمل د لاسا د خدای عذاب کی قرآن ورته بیانوا چې اون شرمېږي یو سړی سبب د خپل عمل قیامت کی قرآن ورته بیانوا چې هلاک نشي یو سړی سبب د خپل عمل نه محشر کی قرآن ورته بیانوا چې گرفتار نشي یو سړی د خپل عمل د لاسا د خدای قهر کی پوه شئ بسلا تبصلا هلاکت گرفتاری دل بندیدل شرمیدل پریدای هغه څوک چې نیوی خپل دین لرا لبی او تماشی او مشغلی دوکی کی اچولی دی ژوند دنیا
قرآن ورته بیانوا الله تبصلا نفس بما کسبت چې اون شرمیږي یو سړی سبب د خپل د عمل پرز د قیامت لیس لها من دون الله نشته دی لرا سوا د الله نه بل څوک ولی معاون دوست مددگار ولا شفیع او نخلاصون کې جرمانه باور کی بڑا باور کی و ان تعدل کپڑا ور کی جرمانه ور کی کل عدل ټوله جرمانه ټوله پڑا هر قسم تاوان ته تیار دی لا یؤخذ منها قبولتیا به نشي ددنا یو سړی کزان قیامت کې خلاصول غواړي چې ټول تاوانونه بډکما لا یؤخذ منها وبنغستی شي ددنا دغه تاوان اولئک الذین دا هغه کسان دي ابسلوا چې هلاک کړي شو گرفتار کړي شو بند کړي شو او شرمولې شو بما کسبوا په سبب د بد عمل خپل لهم شراب من حمیم دی لراس کل دی د ګرمو خټ کې دلوبونا سورہ کہف کی برازی دا سے خود کے دل اوبو بس کی چې دا مخ دا بشرا دا سرمن دا پوستکی دا غوخی دا با اونڑی پوری جی او سورہ محمد کی رازی چې کله دا خود کے دل اوبو اس کی نو دا کلمی بای زری زری شی اولان دی پاخانی لارن ملان دی اوز دومره سخت سزا لهم شراب من حمیم دی لراس کل دی د خود کے دلو گرمو بونا وعذاب علیم عذاب دے دردون کے بما کانو یکفرون پر سبب د کفر ددی قل اویا پیغمبرا اندعو من دون اللہ آیا اوبلو را مدد شوایو بید اللہ نا بل چاہتا ما حغ چاہتا لا ینفعنا چی فائدہ نشرا کولے منگتا پا دعا سرا ولا یذرنا او نقصان را دنشی رسولے پپری خودو دا دعا ددنا ونرد علی اعقابنا بیرتا بشو واپس بشو علی اعقابنا پپندو خپلو باندے بعد اذ هدانا اللہ رستو دا حقی چی خون اوکڑا ہدایتو که منگتا اللہ دلائل سرا تاسو من شرک تا بلائی اندعو من دون اللہ آیا من اللہ پریدو او یا علی مدد شروع کو یا حسین مدد یا پیران پیر مدد بل چانا امداد غختل شروع کو چی نمنگ لا فائدہ را کولشی نا لالا نقصان دفع کولشی او کدا کار من اکو ونرد على اعقابنا بعد اذ هدانا الله مرتد بشو واپس بشو بپندو خپلو باندې رستو د هغینا چې موږ د خون او کړه الله زمنګ مثال کلذي پشان د هغه سړی بشي استهوته الشیاطین چې کند کې وغرزاو دلرا پیریانو شیطانانو استهوته ګډوډ کو دلرا استهوته لیونه کو دلرا کند ته وغرزاو روانه کو الشیاطینو پیریانو فی الارض صحراتا بیابانتا حیران چه حیرانه کو من خوص یو اللہ نه امداد غواړو پس ملار روانیو او که غیر الله نه امداد غوښتل شروع کړه نو زمنګ مثال په پشان د هغه سړی شي چې شیطانانو او پیرانو لیونه کو او یو بیابان ځنګل صحرا ته ولېګ روانه کو نو دې حالت اوس حیران پاتې دي له اصحاب دلرا ملګری دي يدعونه چې आवाज ورته کوي ال الهدى په طرف د هدایت راشه ملګریا چلتا خطا شو چلتا رواني ائتنا راشا زمن خوالا قل او یا پیغمبرا ان هدى الله هو الهدى یقینا هدایت د الله دغه هدایت ته و امرنا او من ته حکم شوه دی وینا شوه دا امر را تعالی کړی دی لنسلم لرب العالمین چې من گردن کې دو تابعداریو کو درب د مخلوقات وان اقیموا الصلاه او دا چې پابندي کوي د مانځ واتقوه يرکوي د الله وهو الذي دغ الله غزات الیه تحشرون چې ته واپس جمع کړئ شي دغ الله غزات چې پیدا کړی اسمانونه او زمکا چې حق سرګن شي
ويوم يقول كن فيكون او دغه الله خاوند اختیارمند دی دغه غرض چې وبوي کون شا هر شي ته وبوي کون پیدا شا فیکون نو دیب وجود کی راشي قیامت کی با الله یو اعلان کو کون شی نو هر شی به پاسي قوله الحق وینا د الله رښتینی دا وله الملك الله لرا واک دی اختیار دی بادشاہی دا یوم ينفخ فی الصور کله بچی پوکې وهلی شي شپېلۍ کې عالم الغیب والشهاده عالم دی په پټو باندې او په سرګن باندې عالم الغیب الله نه څه شی پټ نه دی موږ نه او تاسو نه چې کوم شیزونه پټ دي الله ته معلوم دي عالم الغیب والشهاده وهو الحکیم الخبیر او دغه الله حکمت والا دی خبردار خالق الله دے واقدار الله دے بادشاہ الله دے عالم الغیب و شهاده یو الله دے وهو الحکیم الخبیر دغه الله حکمت والا دے خبردار ای ماته وګوره ماته وګوره اوس شعر کا اوس شعر کا بیا به د نیر شي سکه اوس شعر کا یا خو خدای پاک او بلا دا خبر ده لکه شعر کې د الله درزا د پاره زمونږ د هر یو ویډیو د قرآن درس د قرآن ترجمه او د علماء بیانات د دین خبرې د الله د رسول د پسند خبرې په لایک کېدو په شیر کېدو باندې به تاسو ته اجر میلاویږي دنیا خلک به ګوري او موږ او تاسو ته به ثواب میلاویږي علما نه تپوس وکړئ او د غانو او د ویډیو او د غانو او د غړېدو د ویډیوګان نوی ټیم په قرآن باندې اورېدو باندې ولګي څومره اوچته خبره ده خپل بچو ته د قرآن ترجمه د قرآن بیانونه د دین خبرې او د علماء خبرې لګوئ او د غړېدو د ډانس دغه ته مه لګوئ او مه د ډانس او د غړېدو فضول خبرو له لایک او شیر مه ورکوئ دې مثال د ګوایي دی دا لکه چې تا ګوایي وکړه چې دا کار صحیح دی خو دا راته ووایه د قرآن ترجمه د قرآن درس اذان او د قرآن سبق دا ښه دی او که غلط دی چېرته د قرآن ترجمه یا د علما بیان مخې له راشي نو فورا لایک کوئ او شیر کوئ د الله د رضا دپاره وګوره زمونږ د یوټیوب او د فیسبوک د دواړو لینک یعنی نوم یو دی وګوره مخامخ بره پکې د مولانا مفتی سید شاه صاحب نمبر دی او چې دی نو خپل مال په علماو باندې خرچه کوي چې په دنیا کې هم پکې برکت راشي په آخرت به هم په کار راشي صحیح ده که نه انشاءالله او کته پکې زمونږ واتساپ نمبر دی د دې دپاره که چېرې موږ نه په دې کې څه قسم خبرې غلطي شوي چې هغه غلطۍ معافي ده نه غواړو بل دا کومنټ ورکوئ کومنټ سره ویډیو مخې ته ځي کومنټ څوک ورکوي نه که څه کومنټ څه مشوره نه راځي نو بیا کم څه کم ماشاءالله وایي یا زبردست یا ډاکټر صاحب دا تاسو ډېر زبردست دا کړله یا دا پکې مه کوئ داسې پکې وکړئ یا داسې مه کوئ داسې پکې وکړئ نو څه خبره خو راته پکې کوئ که نه څه مشوره نه راکوئ بس چپ ناست نو تاسو ته درخواست دی او په مسنجر باندې یو ویډیو ډیرو خلکو ته لیږئ په واتساپ باندې چاته چې ولیږئ انشاءالله به تاسو ته جنګ نه کوي شر شدت به نه کوي ولې د دین ویډیو ده او د الله د رسول ویډیو ده انشاءالله چې د هغه فکر دین طرف ته شي انشاءالله داسې به کوو که نه الله پاک په دواړه جانه کامیاب کا الله پاک ته تاسو له شفا راکړي ستاسو بیبي بچو مور پلار وروڼه خویندو له شفا راکړي او الله پاک تاسو غونو په یو ځای باندې د حج او د عمرې دپاره قبول او منظور کا او الله پاکو په مال او په جان کې برکات واچو الله پاکو آپس کې محبت پیدا کاش او الله پاکو دشمنان د سره راضي کا او دشمنان د نه راضي کا چې دشمني هم ختم شي آمین ثم آمین او په کومنټ کې کم سے کم آمین ووایه نو څه رالیږئ نه خدایه پاکه څه ووایم زما سمجھ کې نه راځي چې څه وجه ده یاره خو زما دا یقین دی انشاءالله چې مسلمان وي نو زمونږ ویډیو به ضرور لایک کړي او شیر کړي به سیده که نه السلام علیکم